السلام علیکم خوږو کتونکو، ستاسو ورور ستاسو کوربه خالد خان تاسو ته زمونږ د اختر د پروګرام دی. نن د اختر دویمه ورځ ده. زمونږ دا ملګري چې دي، زمونږ دا دوستان چې دي، مونږ را جمع شوو. یو ډېر د شنګلې یو ډېر اوچت لوی غر ته راختلي وو. خوږو کتونکو، زه به لږ بیکګراوند ته لاړ شم. زه به تاسو ته دا ووایم که څنګه چې تاسو ته پته ده، زمونږ دا سیمې چې کوم دي، خصوصا شانګله شوه، د سوات اپر سوات شو، او دغه شانته کې کوهستان شو، بټګرام علاقه تور غر، دا د پاکستان هغه سیمې دي چې د قدرتي ښایست نه دا مالامال دي. نن تاسو وینئ چې په سور نور کې مونږ ناست یو، خو د هېچا په مخ باندې به نه تاسو خولۍ نه. په دې سور نور کې یو داسې قدرتي ایرکنډیشن لګېدلی، یو ډېره ښایسته هوا چلیږي، او هم دغه هوا ده چې یو صفا هوا ده، او دې غرونو ته مونږ راخیږو د سیل سپاټې دپاره. بنیادي وجه یې ده چې زمونږ په دې علاقه کې نه پارکونه شته، نه ګرونونه شته، او نه زمونږ په دې سیمه کې داسې څه د ښایسته ځایونه شته. خو مونږ له خدای پاک چې کوم ښایستونه راکړلي، هغه په دې غرونو کې دي. دا دنګ لوړ او شنه ښایسته غرونه چې دي، دا زمونږ د سیل سپاټې ځای نه دي. خوږو کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې کله هم چوټیانې شي، د ښارونو خلق چې هغه مختلفو سیمو ته لاړ شي، خو د شنګلې ځایي خلق چې دی، نو هغه د خپلو لوړو غرونو ته راوخیږي. او هم دغه شانې د اختر چوټیانې دي، زمونږ دا ملګري مونږ ټول راجمع شوو، دلته کې راختلي وو، او د اختر هغه خوشحالۍ چې دی مونږ مانځو. یو خبر زه دې ته تاسو ته بله کوم خوږو کتونکو، چې زمونږ په دې سیمو کې کاروبار هم نشته. دلته کې 5-6% خلق داسې دی چې هغه په سرکاري محکمو کې نوکرانی، بلکې د دې نه هم کم. نور زمونږ زیات خلق چې دی، نو د کولی په کانونو کې هغه که اختري او که روژه او که شوخه دري، او د دې سره زمونږ دا ځایي خلق چې دی، ځایي اوسېدونکي چې دي، دوی په کویت کې، په مسقط کې، په سعودي عرب کې، او ډیر کم چرته په زرو کې، او کس چرته په یورپین ممالک کې وي. دا خلق د خپلو کورونو نه لري وي، او د دې کورونو کې ناستې کورودانې، د هغې بچي، دغه شانې زمونږ دغه رونه چې دي، چې زمونږ هم رونه دي، زمونږ هم یادیږي، د هغوی مونږ هم یادیږو. د خپل غم غلطولو دپاره زمونږ د ټول نه غټه ذریعه دا چې مونږ راوخیږو دې غرونو سرونو ته، او دلته کې دا ښایسته ښایسته محفلونه جوړ کړو، خپلې خوشحالیانې ومانځو. خو د خیبر به مونږ شکریا په دې باندې ادا کړو چې د خیبر په دې سکرین باندې زمونږ دا خوشحالیانې چې دي، زمونږ هغه رونه کم چې زمونږ نه لرې دي، په کویت کې دي، په مسقط کې دي، په سعودي کې دي، په دوبۍ کې دي، ابي ظبي کې دي، دغه شانې په ایران کې دي، په عراق کې دي، د دې نه علاوه په یورپین ممالک کې زمونږ کم پښتانه رونه، زمونږ د دې سیمې اوسېدونکي چې دي. نو د خیبر دا سکرین زمونږ سره دا ښه وکړي چې زمونږ دا خوشحالیانې هغو ته وښي. خوږو کتونکو، زمونږ سره زما خوا کې ناست دی زما ترم دی، بی اس پی صاحب خان بهادر خان. خان بهادر خان نه تپوس کو چې یاره خان بهادر خان، دې تورو غرونو کې امن څومره دی، دلته خوشحالیانې څومره دي، او دلته دا خلق چې دی دا څنګه محسوسوي؟ سلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ڈی ایس پی صاحب، دا راته ووایئ چې لکه اول خو تاسو په یو سرکاري عہده باندې مې اختر دی، خوشحالیانې دي، دا سیمه ده، تاسو دلته کې ډېر پاتې هم شوئ، دا ټول بلکې ستاسو دا ډیوټي داسې ده چې تاسو دا ټولې سیمې ګورئ، په دې سیمه کې تاسو څه محسوسوئ چې څومره دا خلق چې دی، دا غریب خلق د شنګلې، په دې تېر شو ورځو کې دلته مظاهرې دا هم روانې وې، په دا سیمې تاسو د امن په لیول باندې څنګه محسوسوئ؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ستاسو ډېره شکریہ چې موږ هم مقرره کړه. د امن په حواله به زه دومره ویم چې په تېر کم ګستاخانه فلم جوړېدو په سلسله کې ټول اسلامي ممالکو، بالخصوص پاکستان کې چې کم مظاهرې لیدل شوې دي، هغه ټول خلکو لیدلې دي، کتلې دي، اورېدلې دي. خو د امن په حواله باندې، په شنګله باندې هغې ډېر لوی تفصیلي بحث کړی دی، او د دې مثال ورکړی دی چې شنګلي عوام ډېر پرامن او محبي وطن خلک دی، او دې احتجاج طریقه پیژني چې څنګه احتجاج کول غواړي. احتجاجونه کړي دي،
دا شنګلي سیمه کې داسې علاقه پاتې نه ده چې هغې په دې سلسله کې هغې احتجاجي پر امن مظاهرې به نه کړي. هر علاقه کې شوي دي، خو د دې یو ما خیال دا دی چې په ټوله دنیا کې بالخصوص پاکستان څومره اضلاع دي، غالبا 124 125 اضلاع دي. په دې کې واحد شنګله ضلعه یو داسې پرامن خلک دی، پرامن ضلعه ده چې د امن غواړي، د امن پسند خلک دی، د خپل حقوق چې غواړي یا د خپل دغه لپاره چې کم اواز اوچتوي هغه د قانون په دایره کې دننه او د امن په حواله سره نه دی. یو مثال دی خوږو کتونکو تاسو هم وایه او زما غرونه کوم چې مسافر دي زموږ د خیبر په دې سکرین باندې ګوري چې دا خالد د چرته نه چرته لاړه. خو دا بعضې خبرې داسې دي چې موږ پښتانه یو، په موږ یو تور لګي چې دا دهشتګرد دي. دا ځمکني حقایق دي او دغه ځمکني حقایق موږ د دنیا وړاندې ذکر اوړو چې زموږ درونو خوږو مسافرو چې ستاسو نه هم دا تور لرې شي او زموږ نه هم د اختر ورځ ده. زما مسافرو او خوږو رونو خفه کېږئ مه، واورئ یو خوږه سندره والټې خوندونه. هر یو ګل د پاڼې پاڼې نشت سایه وا غټۍ کې Yeah.
برخستا د شاعری آج پشن پات ہوتی گی آج پشن پات ہوتی گی برخستا د شاعری آج پشن پات ہوتی گی بل مرګره ناسه محمد علي محمد علي څنګه خیر دی جی نن څومره خوشاله ډیر زیات خوشاله ما د اختر روز د خاص تور د خیبر نیوز د خالد خان د در په ټولو ته اختر مبارکي ورکوم هغه مرګره ته کم چې په ولایت کې ناشتي هغه ټولو مرګره ته خاص اختر مبارکي ورکوم خوګو کتن کو لوی اختر دی د لوی اختر مبارکي ورځ دی او هم په دغه مبارک ورځو کې د لوی اختر د خوشالۍ نه منګه مانزو د شنګلې په دې لوړو دنګو غرونو کې منګه راځم شي او تاسو ته خو چې دلته کې هم پښتانه شته د بهر نه زمونږ مرګري راغلي خوازه خېلې نه بابونه دغه شانې خوش علاقونه موږ سره ناستې توتي استاد نه تبوس ګو استاد څنګه خیر خیر الحمدلله خیر خیر سمره خوشاله نن په ایمان خوشاله هم د اختر وسلی منګ منو کو په ولایت کې ناس کوم پښتانه چې دی هغه ته په اختر په موقع سره او ټول ته د اختر مبارکي وایم او خاص کر تاسو خبر نیوز ورته د اختر مبارکي وایم او دې مرګلو ټول ته د اختر مبارکي وایم خوږو کتون کو تاسو ورې دې د خوږ مرګري خوږی خوږی خبره او وسورو یو خکلی او درناو ګرمه سندره او زما د زړه بل بل بن شپ پنیروتی آواز ناراضی د بر پسر درو I'm gonna make it.